سلامونه تازه خبر چې پرون په پېښور کې چې کوم د عاصم منیر ورسره چې کوم نور سیاسي پارټۍ نه دي د هغې د امن په حواله باندې چې کومه بدامني روانه ده یو میټنګ شوی دی. په دې کې څه په اول کې ایمل ولی خان سمیت چې کوم د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی ورسره نورې پارټۍ چې کوم دی هغه پرسې شاته ناستې وي. په دې کې چې کومه خبرې اترې شوي دي هغه دا دی چې عاصم منیر چې کوم د هغه پکې بیان هم کړی و چې ویلي دي چې موږ به کومه دهشتګردي روانه ده کوم لهر دی دا به زموږ ستاسو په عوامو په حمایت سره دا دهشتګردي چې کوم دی هغه ختموو. خو یاد دی چې په دې کې د هرې پارټۍ د هر ویرسم د ټولو سیاسي ګوندونو خلک ناسو په مشران یې ناسو چې عوامي نېشنل پارټي پی ټی آی سمیت نور چې کومې پارټۍ نه دي هغه هم پکې وزیر اعلی محسن نقوي سمیت نور هم کوم مشران هغه پکې ناسو. خو په دې کې چې کوم د پی ټی ایم لیډرشپ لا هم شرکت نه وکړي ځکه چې هغه د دې سره کېناستل لغواړستل. دغه آیا تاسو څه فکر کوئ چې آیا دا کومې فیصلې شوي دي دا د پښتونخوا په حق کې شوي یا د پښتنو په حق کې شوي که نه دا به د پښتنو دپاره څه ګټې راوړي یا به د پښتنو په وطن کې امن قایم کړي او که نه آیا دغه سیاسي خلک چې کوم دی دغه سره کېناستل آیا صحیح و او که غلط و. دغه ټول تاسو په دغه کمنټ سیکشن کې په دې باندې تجزیه ولیکئ تاسو یس نو ولیکئ په دې کې ښه او بده چې څه هم تاسو په ذهن کې وي په سوچ کې وي چې آیا دا به د پښتونخوا د پښتنو په حق کې وي یا به د دې امن په حق کې وي او که نه د بدامنۍ دپاره نور هم لاره کولاول دي. نو دغه را سره حتما په کمنټ سیکشن کې ولیکئ او دغه خپل نظر چې کوم ده دلته موږ سره شریک کړئ چې آیا دا سیاسي پارټۍ نه د پښتنو په حق کې دي که د پښتنو په حق کې نه دي. مننه.